قطب الدین ایبک د مسلمانانو یو حکمران تیر شوی، یو بادشاه تیر شوی دی او د ښکار او د تیراندازۍ د دې ډیر زیات شوقي وو. د ښکار ډیر شوقي وو، تیراندازي د غش وشتل د دې ډیر زیات شوق لرو او دا ګوړسواري او د تیراندازي د حدیث مبارک کې د طرف ته ترغیب هم راغلی دی، دا ثواب لږ دي. نو د تیراندازي ډیره کوله، غشي به ډیر زیات وشتل او دا ځکه چې د یو عام مجاهد او یو عام اسپایي وو، دا غي نه رو بیا حتی در دې پورې چې د مسلمانانو بادشاه جوړ شو. نو یو ورځ د تیراندازي کوله غشي وشتل، نو چې غشي وشتو نو د داسې محسوس کړ چې په دې غشي باندې دغه په دې غر کې څه شی ولګید په د خونه وشته، خو بس لاړ غشي الته په یو سیس باندې ولګید. د چې ورغه الته یو انسان او داسې لته ټکول او اخیری ټیم ځان کدرې د چې هغه ولیدو چې او خو زما د لاس خو یو بی ګناه مسلمان قتل شو، شهید شو، ډیر زیات خفه شو. اوس بادشاہ دی تاسو کو چې دا څوک دی، معلوم شو ورته چې دا یو بوډۍ زنانه ده، دغه دغه یو بچی دی او داغه د کور ټول دارو مدار او خرچه هغه دی بچی باندې و. دی بغیر تراتله لرګي به کول، ډکی به کول او دا به وړل خرڅول به او هغه به د خپل کور خرچه چلوله. ډیر زیات پریشان شو، ډیر زیات خفه شو او لاړ هغه بوډۍ لا هغه ته موري ستا بچی چې د زمانہ لګیدل دي، خو قصدن مینه دی وشته په خدای رانه لګیدل دي، موري ته می معاف کړي او کنه می معاف کړي. موري ور زنانه چې دا خبره څنګه ووریدله نو چې واله بهوش شو، ازمکه تراتاو شو، زمکه تراتاو شو او چې کله په وښ کې رااله زما خو دغه یو سحاره وغیرہ نن تا واغستله، زه په وسو کوم دغه یو بچی وغیرہ نن تا واغستله، ما د ګټه وټه کوله او زه به تا ته وسو ام بچی خو تا زما وجل د کو زه ته مړ کوم، زما بچی واپس راځي. زه قطب الدین ایبک دغه ځان را روان شو او ډایرک را عدالت قاضي لراغه او پزان باندې کیس دایر کو اف آی آر پزان باندې وکړو، وی ما یو بی ګناه مسلمان شهید کړی، دغه د ماته سزا راکړي. وګوره دا بادشاہ دی، بادشاہ په خپل عدالت تزي په خپل جج تور مخامخ کیږي او پزان باندې اف آی آر کوي، زمانه یو انسان شهید شوی دی، ماته دغه سزا راکړي. قاضي وی ټیک ده، بډای پسې سوال جواب وکړو، بډای رااله دا مخامخ مجرم چې د قاضي ورته وایي، دا مخامخ چې کوم مجرم ولر دی دا ستاسو د بچی قاتل دی، څه دی غواړي څه سزا ورل ورکم، دیت دی واخلم کو قصاص سو کو. بډای ورته وایي زما بچی چې د قتل کړي د قصدن نه دی قتل کړي چې ته نه قصاص اخلي، قصدن نه دی قتل کړي، وی دیت ته دی واخلم، وی دیت تم نه اخلم ځکه چې داسې یو انسان چې هغه د ملک بادشاہ دی، هر څه کولی شي، بیا هم راغلی دی او په ځان باندې اف آی آر کړی دی، په ځان باندې رپورټ کړی دی او د مجرم په شان ولاړ دی، زه به د هغه نه بدل څه واخلم. وی خیر دی که زما بچی مړ دی، د نن نه بعد زما بچی چې دی قطب الدین ایبک دی، دا بادشاه زما بچی دی کنه، داسې نیکمل انسان زما بچی شو، خیر دی که زما بچی مړ شو، الله ما معاف کړی دی، ما بخښلی دی، زه ته اسم نه غواړم، دا زما بچی دی. چې دا خبره جج واورېده نو قطب الدین ایبک ته وویل دی مسلمانانو بادشاہ ته حکمران ته دغه زمانه چې کوم بادشاہ دی اوس د مجرم په شان ولاړ دی. قاضي ورته سوی وی کو دی بډای نه معاف کړي کنه نو تا ته ما داسې سزا درکړې و چې تا به یاد ساتلی. دا جج دی، جج خود مختار دی، د بادشاہ په لاس کې نه دی. کوي دی بډای نه معاف کړي ما به تا ته داسې سزا او داسې سزا درکړې و چې تا به یاد ساتلی و. دا خبره څنګه جج وکړه کنه، قطب الدین ایبک داسې ملا ته لاس کو، خنجر راويست، خنجر راوست او داسې مخامخ ونیو جج ته، امام د ځان سره خنجر راوړی دی او دا مې دې د پاره راوړی دی کو تا زما سره د عام مجرمانو غونته سلوک نه وی کړی، زما د بادشاہت لحاظ دې کړی وي، په دې خنجر مې در مسر وسم. الله د بادشاہ سوچ ته وګوره، کو تا زما د بادشاہي لحاظ کړی وي، زما سره د عام مجرم په شان سلوک نه وی کړی، دا خنجر مې راوړی دی چې ستاسو سر لړکو. او جج ورته سوی کو بډای نه معاف کړي ما به داسې سزا تعالی درکړو چې تا به یاد ساتلی چې سبا لپاره بیا داسې غلطي ونه کړي چې د مسلمانانو